خیبر پختونخوا کې د روټۍ په قیمت کې د کمی په حکومتي عمل درآمد په نظر نه راځي او په خبره کې نن بیان په پخوانی نرخ روټۍ خرسي. بلخوا د محکمه خوراک لخوا د نن بیان او خلاف کاروایی هم جاری ده. کم چې ولس په اوړو کې د مالګې برابر ګرځولي، ولس ویلي دي چې اوړو په قیمت کې د کمی نه کولو له وجې غریب ته فایده نه میلاویږي. خبر درکو خیبر پختونخوا کې د روټۍ په قیمت کې د کمی په حکومتي حکم باندې عمل درآمد په نظر نه راځي. پېښور کې نن بیان په پخوانی نرخ روټۍ خرسي. بلخوا محکمه خوراک لخوا نن بیان خلاف کارویان هم جاری دي. کوم چې اولس په اوړو کې د مالګې برابر ګرځولي، اولس ویلي دي چې اوړو په قیمت کې د کمی نه کولو له وجې غریب ته فایده نه میلاویږي. او نن بیانو د روټۍ قیمت هم د شل نه دېرش ته رسولی دی. حکومت د روټۍ په قیمت کې د کمی فیصلې اولس او نن بیان یو بل ته مخامخ کړي. بلخوا وزیر اعلی علی امین ګنجاپور ویلي دي چې کا روټۍ قیمت کې د کمی په فیصله عمل درآمد نه کړي شو نو هغه به کرسۍ پرېږدي.